السلام علیکم ملګری، امید لري چې برابر به وي. ملګری چې تاسو ته د کوم کسان ښکارېږي، دا ډېر د لرزې نه راغلل. دغه د مونږ اول ویډیوګانې کتلې او ډېرې زیاتې خوښې شولې. مونږ ته رینګ وکړو چې مونږ یو ځل درسو، صحیبات سامان ځان سره راوړی دی. او مونږ تاسو نه دا اپیل دی چې دا ویډیو لایک او شیر یې کړي. دوی دا غوښتله چې مونږ تا په پیج باندې یو ځل راشو. کوم د نن ډېر زیات برابر دی، سړه هوا غړېږي، اوس آسمان کې وریاځې دي. دا کوم سوپی چې تاسو ته ښکاري، دا کوم کتاب چې دی سره، دا چې دی خپل ثبوتو والې فارمولې ځان ته تیاره کړې دي. دا به چې مونږ پخوې نه شي، تاسو ته بیا وښایي انشاءالله. امید څه کېده موسم سره حالات څه دی؟ موسم ډېر ګډوډ دی، یو څه ورې ورې ته به ښه ځای خیر او بلا سفر وګړل. باروم خطر ته منه بس دا دل دا دی خو په دمی کې د سی بوتو قسمت نه و. ډېر زیات بدومه او ورز نه برومینه راغلل. مونږ خو بیا پاس شو ان شاء الله. پوس چاو کې مونږ پروګرام سیټ کوو. بجلی دودا تو سی وی نه دل در او دا خلاص و پڑکو او تلی ما من نن یوسف کی تو داس وشه گاڑی کی زره گاڑی انا مولی دا سستن یم سرا گاڑ ور تو نه کنا سپان گاڑ ور شم سمجو موسم ہڈر بار بار واخ باز دین نه سمجو دا باز دین کوم پر اون لا کنا ډیر غټه بر اون دا ملګری ډېر خراب شوی. مخه مستری څه خو یا ایستا څه خو خامخا ایستا پروگرام لگے مستری سو ہوا یا